Assalamu alaikum, dear viewer and dear listener. Welcome back to my YouTube channel, Knowledge Catalyst. Students, mung basic English rokrew the English aga bunyad. Sentence sam welew. Daga shanti mung class welew dependent class, independent class, letter sataway, alphabet sataway, word sataway. Basic khabari munga kalibi. उसरालू बिल्कुल बुनियाद द इंग्लिश द अंग्रेजी बुनियाद दे parts of speech. اول خو پکار دا دی چې مونږ او تاسو parts of speech وپېژنو چې parts of speech څه ته وایي. د دې definition آسان دی. د division of words د الفاظو تقسیم on the basis of function د function په لحاظ سره د کارکردګۍ په لحاظ سره د کار په لحاظ سره in a sentence په یو جمله کې آسان تعریف parts of speech څه ته وایي. په یوه جمله کې انګلیش کې مو یوه جمله ووایو په دې جمله کې الفاظ تقسیمول د فنکشن په لحاظ سره دې ته parts of speech دې ته په اردو کې یا پښتو کې اجزای کلام وایي. parts of speech دې ته څه وایي؟ اجزای کلام مطلب د خبرو اجزا جز اجزا مطلب components parts خبرې مونږه کوو د خبرو څه حصې دې ته parts of speech وایي. جمله ده په جمله کې الفاظ تقسیمي on the basis of function دې ته وایي parts of speech. اوس مثال په مثال به ډېر ښه پوه شئ. he is a boy دا یوه جمله ده. ولې جمله ده؟ ځکه چې words را یو ځای شوي دي الفاظ او یو خاص سینس مونږ له راکوي هم پکې subject verb او object پکې include دی دې ته به سنټنس وایي چې کله ورډز را یو ځای شي یو خاص معنی ورکوي او په هغې کې سبجیکټ ورب او ابجیکټ وي. پریویس ویډیو کې مونږ ویلي اوس په دې جمله کې دا هی څه شیز دی یاد لرئ انشاءالله را روان ویډیوز کې به مونږ ووایو هی زموږ سره پروناون دی پی مونږ به ووایو چې هی تھرډ پرسن پروناون دی سبجیکټ یو پروناون دی ایز په دې جمله کې زموږ سره ایز ا هیلپینګ ورب یا ورب دی زموږ سره ایز ورب دی زموږ سره آرټیکل دی آرټیکل ام بیا به مونږ آرټیکل قسمونه وایو ډیفینټ آرټیکل او انډیفینټ آرټیکل. نو دا ای چې کوم دی انډیفینټ آرټیکل دی دا به وایي په دې جمله کې څه څیز دی دا ناون دی. اوس ګوره یوه جمله ده څلور ورډز دي پکې او هر یو د جدا پارټس اف سپیچ سره تعلق ساتي. نو دې خبرې ته دې لاین ته دا کوم چې ما تاسو ته ډیفاین کو چې کله د الفاظ زه د کارکردګۍ په لحاظ سره د فنکشن په لحاظ سره په یو جمله کې تقسیم کړم دې ته به وایي parts of speech. اوس په دې لاندې چې کوم اگزامپل نمبر 2 دی په دې کې شي څه شی دی شي پروناون دی تھرډ پرسن پروناون دی او سبجیکټ یو پروناون دی. انشاءالله را روان ویډیوز کې به ووایو. ایس پکې څه شی دی دا ورب دی ای پکې آرټیکل دی انډیفینټ ګل پکې څه شی دی ناون دی کامن ناون دی. he is a boy هغه یو الک دی. she is a girl هغه چې کوم دی یوه جینۍ ده. اوس I read in class 10 وایي زه چې کوم دی په لسم کې سبق وایم. په دې جمله کې د I زموږ سره پروناون دی فرسټ پرسن پروناون دی سبجیکټ یو پروناون دی ځکه د سبجیکټ په طور باندې راغلی جملې په سټارټ کې چې کوم پروناون راشي هغې د سبجیکټ یو پروناون وایي کوم چې په اخره کې راشي هغې ته ابجیکټ یو پروناون وایي. ریډ په دې جمله کې څه شی دی جوانو یاد ساتئ ریډ په دې جمله کې زموږ سره ورب دی. ان پکې څه شی دی ان پکې پریپوزیشن دی. اوس کلاس پکې څه شی دی اسانه خبره ده کلاس پکې ناون دی کلاس 10 یو خاص کلاس شو. بیا که موږ وایو فرست سیکنډ تھرډ فورث ففت سکس 7 8 9 10 دا زموږ سره ایجیکټیو دی او دا آرډینل ایجیکټیو دی یو کارډینل ایجیکټیو دی یو آرډینل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا کارډینل ایجیکټیو دی خو یم فرست سیکنډ تھرډ فورث ففت سکس 7 دا چې کوم دي دا زموږ سره آرډینل ایجیکټیو دي. انشاءالله ایجیکټیو کې په ډیټیل سره تاسو په دې پوه شئ. اوس اکثر بکس کې یو ټکی تاسو له مخې له راځي پارسینګ. پارسینګ څه ته وایي the process of dividing a sentence into different parts of speech. دا شارټ کټ یو درې جملې مې لیکلې وې مختلف parts of speech ته مې تقسیم کړو. دې عمل ته دې پینا مینا ته وایي پارسینګ. هغه عمل
چې په کوم کې موږ یوه جمله مختلف پارټس اف سپیچ ته تقسیموو هغې ته به پارسینګ وایي. اکثر بکس کې موجود دي، دې لپاره مې تاسو له لیکلی دی چې تاسو کنفیوز کېږئ پکې نه. اوس پارټس اف سپیچ ځینې بکس کې لیکلي چې 8 دي، خو ما تاسو دلته 9 لیکلي دي. سم بکس دا انکلوډ کړي دي چې 9 دي، ځینې وایي چې 8 دي، خو موږ به انشاءالله 9 په ډیټیل سره وایو. ناون دی، بیا پروناون دی، adjective, verb, adverb, conjunction, interjection, preposition, articles. بیا په دې کې دنده په ډیټیل سره چې ناون شروع کړي انشاءالله پته به ته ولګي. یو هفته کلاس په دې کې common noun, proper noun, countable noun, uncountable noun, regular noun, irregular noun, paid noun, material noun, concrete noun, abstract noun, collective noun، مختلف ټایپس پروناون کې په هر یو ډیټیل لیکچر به انشاءالله نیکسټ ویډیوز کې به اپلوډ کوو. نو څومره چې تاسو ویورز یې پلیز زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ او خپل فرینډ سره ضرور شیر کړئ چې هغوی ته دې هم څه فایده وشي. تھینک یو ویری مچ. الله حافظ.